آدم نه یې هغه څه بني آدم دي وځکه بني آدم نه یم خو ته ماته کنجوس ښکارې ما ته ډېر دعوس ښکارې نه خو ته غزل ده ما ته دعوس وایې خو خپل سر ته دې کتلي دي چوف ویښتان ورنه ختلي دي سر مې کا گنجای د خو پښتو لرم غیرت لرم هر کار کې شهرت لرم دا سرنګ غیرت ته لوفرانو سره ګرځې ته هر میدان کې غورځې ته هر ځای ته وچپ شه نو بس که ګنې خوله به دې در ماته کړم دا وزیر به درنه پاته کړم ما خوله خو به ماته کې خو تا به لکه خر وایې وچ په دې زامبار وایې دا اوس چې درته ګورم د غله غوندې دې رنګه ده ښځه درنه تانګه ده نه غزل ده خپل رنګ ته دې ګوره زه نه ورغوندې غوټ شولی هر چا پېژندلی غوټ یم بېشکه خو سره کړې کبابونه خورم چرګې پلاونه خورم چرګې پلاونه ما ته پته ده چې تل خورې ته اوس لګیا یې غول خورې ته خو دغسې بې شرمه ټکي مه کوه سوډر یې ته ټول سره کشکار یې ته ما ته سوډر وایې دا وزیر د ټول لیدلي دي کورونه ډک راغلي دي و ډک ورته شه څه کوې پیسو پسې مړېږې ته بلکل شرمېږې ته دا کیسه خو سیده خو د شاه سړي ته وګوره اخري روز یې غوندې رنګ یې ده شرم تا کې ډېر ده دلته کوم سړي بللی چا سره راغلی انور حاجي زه چې چا بللی انور حاجي نو مې ټکټرې دي په کور کې سکوټرې دي دغسې سکوټره خو زما خپله برګې نه ده یو ورور مې چرمې نه ده و دغه شرمېني و لړمېني خبرې تل کوې له ډاره کور کې غول کوې ما کور کې بدلون ده خو د ستا مې له ډګر وینه کور کې د غوټ خار وینه وایم سعدالله چې از دې پیلې را په خوله شاته را شاخوا په خوا وایم سعدالله چې ګوره ګپ غزلې ښې لګي سر ته دې سمیټې سوتاو دې لګي ګیدړ دې وایي تروړی دې وه چې سپیو بارولی خو چې ته وایې را سره د کلي په مایرو کې داسې کښلي ګرځېدلی خو چې ته وایې را سره ګیدړ دې وایي تروړی دې وه چې سپیو بارولی خو چې ته وایې را سره د کلي په مایرو کې داسې